لاست ویډیو کې مونږ د لاګین پیج ډیزاین جوړ کړو او ما دا ویلو چې په نیکسټ ویډیو کې به پسې د لاګین فنکشنالټي اډ کوو پی ایچ پی کې خو د هغې نه مخکې به مونږ یو کار دا وکړو چې دغه به لږ شان پریکټس وکړو د پی ایچ پی ټیک ده چې پی ایچ پی کې به کار څنګه کېږي پی ایچ پی وایي څه د پروګرامینګ لینګویج څه دی ټیک شوه په دې کې به لږ ټیک شانتې خبره وکړو د هغې نه پس به بیا لاګین ته راشو او په خپل مین پروجیکټ کې به کار شروع کړو مخکې خبره کول ځکه ضروري دي چې څه بیسکس دي چې هغه لږ ډېر په سمجھ کې راشي نو د هغې لپاره به زه داسې کار وکړم چې ما چیټ جی پی ټي دلته اوپن کړی دی زه د چیټ جی پی ټي نه لږ کوټې شان هیلپ اخلم دا د چیټ جی پی ټي لینک ته چیټ ډاټ اوپن اے آی ډاټ کام دې ته راشي د اکاونټ پې کریټ کړئ د هغې نه پس دا تاسو یوز کولی شئ هیلپ ترې اخیستی شئ زه د دې نه ځانه لږ هیلپ علم دې ته زه یو پرامپټ دلته کې ورکوم چې مطلب زه پی ایچ پی زده کوم او د پی ایچ پی متعلق په ماله څه زده کول پکار زه دې دا تپوس کوم دې له ما دلته کې دا یو پرامپټ ورکړو زه ورته وایم چې I want to build project in PHP and MySQL with bootstrap framework ما ورته خپل requirement specify کړل چې زه دا چل کول غواړم PHP کې یو پروجیکټ جوړوم but I don't know PHP so what things should I learn before starting my project چې زه PHP باره کې ماله څه زده کول پکار دی دا پرامپټ ما دې له ورکړو نو دی به ماله اوس د دې ریسپانس جنریټ کړي چې مطلب زه څه زده کړم او زه به دې بیا تپوس کوم چې دا څه ته وایي هغه بیا دې ما ته وښیي هم چې دا پی ایچ پی کې فرض کې مختلف شیزونه دي هغه څنګه یوز کولی شم په خپل کوډ کې د هغې طریقه به صحیح نو ما ته دی وایي چې سیورل تھنګز به زده کول غواړي د ټول نه اول دا دی چې پی ایچ پی بیسکس به زده کول غواړي پی ایچ پی بیسکس کې دا ما ته څه وایي چې فنډامنټلز آف پی ایچ پی به زده کړي په هغې کې به څه صحیح ویریبل به زده کول غواړي ډیټا ټایپ به زده کول غواړي اپریټر به زده کول غواړي کنټرول سټرکچر به زده کول غواړي سچ ایز اف سټیټمنټ او لوپس فنکشنز به زده کول غواړي اریز به زده کول غواړي ټیک شوه دغه شانتې کور کانسپټ چې دی دا ډاینامیک اپلیکیشن زده کول لپاره دا زما لپاره ضروري دي بیا ابجکټ اورینټډ پروګرامینګ چې دی چې هغه پسې زده کړی شي نو ښه ده ریوزیبل فنکشنز به یوز کوم پی ایچ پی اینډ مای ایس کیو ایل به یو ځای څنګه یوز کېږي هغه پسې زده کول غواړي ټیک شوه ایچ ټي ایم ایل سی ایس ایس به زده کول غواړي او بوټسټریپ فریم ورک چې دی هغه به زده کول غواړي دغه شانتې ایم سی وي آرکیټیکچر زده کول غواړي سیکیورټي بیسډ پریکټسز ایرر هینډلینګ اینډ ډیبګینګ پی ایچ پی فریم ورک زه یو خاص فریم ورک بیا زده کوم لکه لاراویل شو یا بل شو کوډینګ شو نو هغه زده کولی شم ورجن کنټرول چې زه مختلف ورجن کنټرول سیسټم ګیټ پسې زده کول غواړي ټیک شوه نو دا چې دا کوم شیزونه وي چې دا ټول زده کړو نو مطلب دا چې یو فل سټیک ډیولپر شي او هغه پی ایچ پی کې اپلیکیشن جوړولی شي خو اوس زموږ زده کول دا دي چې پی ایچ پی بیسکس ټیک شوه زه به دله بل پرامپټ ورکړم چې زه د بیسکس نه سټارټ کول غواړم ما دې ته وویل چې ما ته بیسکس ټیچ کړه د پی ایچ پی ټیک شوه چې دی ما له څه ریسپانس راکوي ټیک شوه نو اوس د ما د ټولو اول ما ته دا وویې زه دا لږ میکزیمایز کړم چې سایز یې غټي ښکاري به او زه به د دې نه دا لاندې کم حصه چې دا به زه مکمل لرې کړم چې ما ته سپیس سیوا شي آی تھنک چې دا نه لرې کېږي ځکه دا ترو جاوا سکرپټ راځي نو زه به ایکسټینشنز چې دي دا به زه فی الحال ډسیبل کړم ایکسټینشن به زه ډسیبل کړم فی الحال دا بل ایکسټینشن چې دی دا به هم زه ډسیبل کړم چې ما ته دا سپیس برابر شي زه پیج به یو پیر ریفریش کړم ټیک ده دا زما هغه چیټ و در سره چې ما کم ډسکشن کړی ټیک ده نو دی به اوس ما ته دلته کې د ما له ټولو اولي ما ته څه وویې پی ایچ پی ما ته وویل چې پی ایچ پی سټینډز فار هایپر ټیکسټ پری پروسیسینګ هایپر ټیکسټ چې دی دا ایچ ټي ایم ایل کم ټیکسټ چې دی دې ته ویلی شي ټیک شوه نو د هغې پری پروسیسینګ مطلب چې هغه دغه ته کلاینټ سایټ ته د لیږلو نه مخکې دا په سرور باندې رن کېږي ټیک شو دا لینګویج او په هغې باندې پروسیسینګ کوي او په دې کې موږ د ایچ ټي ایم ایل فایلز هم کوو ایچ ټي ایم ایل ورسره هم امبیډ کولی شو اوس چې کله موږ خپل کوډ کوو نو تاسو به وینئ هم موږ الریډي کړي به هم لکه انډکس ډاټ پی ایچ پی چې په دې کې دا د پی ایچ پی کوډ دی هم پکې ایچ ټي ایم ایل کوډ دی نو مطلب په یو ایچ ټي
پی ایچ پی فایل کې چې ډاټ پی ایچ پی موږ هغې ایکسټینشن ورکړو په هغې کې موږ د پی ایچ پی کوډ هم کولی شو په هغې کې موږ د ایچ ټي ایم ایل کوډ هم لیکلی شو په دقه سیم فایل کې ټیک شوه د هغې سینټیکس د ټولو اول چې دی د سینټیکس څه دی نو سینټیکس چې دی هغه دا دی چې د دې کوم سینټیکس چې دی پی ایچ پی کوډ چې موږ په دې سینټیکس کې دننه لیکو په اوله کې به دا وکړو بیا به دلته کې خپل کوډ په منځ کې څه کوډ یا به ولیکو په اخره کې به بیا دا کلوزینګ ټیک به یې وکړو نو دې ځای کې نه پی ایچ پي کوډ سټارټ شو په منځ کې زه څه لیکم دا ټول پی ایچ پي دی ټیک شوه بیا په دې ځای کې اینډ شو که دا ځای دی نه بهر راوباسم دا ما کټ کړو دې ځای نه دا ما بهر راویستو نو دا اوس پی ایچ پي کوډ نه دی ټیک شوه که زه خپل پیج ریفرش کړم دلته راشم نو دا پی ایچ پي کوډ نه دی دا از ایچ ټي ایم ایل دلته کې شو کېږي خو پی ایچ پي کوډ نه دی نو دې لپاره دا دی چې په دې اوپننګ او کلوزینګ ټیک کې په دې کې دننه به زه خپل پی ایچ پي لیکم اولنۍ خبره دا وکړه ټیک شوه دویمه خبره دا وکړه چې آوټپوټ چې زه خپل دغه ته څه آوټپوټ شو کوم د آوټپوټ لپاره به زه ایکو شو لیکم ټیک ده لکه دا زما براوزر دی ټیک شوه زه چې پی ایچ پي کې څه آوټپوټ شو کوم چې په دې براوزر باندې د ماته څه شو کړی شي زه دلته کې ځانه څه شو کول غواړم د هغې طریقه څه ده ایکو چې زه کله پی ایچ پي کې ایکو ولیکم ایکو هیلو ټیک شوه او په اخره کې د هر یو لاین په اخره کې به سیمیکولون کېږدي نه مطلب دا چې دا لاین ختم شو دا خبره ختمه شو ټیک ده نو هغه هیلو چې دی دلته کې راغی صحیح ده دلته کې به زه یو فایل جوړ کړم یو فولډر هغې له به زه نوم ورکړم چې پریکټس نوم ورله ورکړو دې کې به زه پریکټس کوم په دې کې به ورله زه ورکړم چې بیسکس BASICS ډاټ PHP ټیک شوه زه به دلته کې کولاو کوم دغه فایل دا فایل په کوم فولډر کو د فولډر نوم و پریکټس او بیا په هغې کې BASICS ډاټ PHP بیسکس ډاټ PHP صحیح شوه نو اوس دا فایل دی په دې کې چې زه کله هم پی ایچ پي کوډ لیکم طریقه به دا چې اوپننګ ټیک به وکړم د پی ایچ پي او کلوزینګ ټیک به د پی ایچ پي وکړم دې منځ کې زه څه نه کوډ لیکم دا به د پی ایچ پي کوډ ټیک شوه ایکو چې زه څه آوټپوټ شو کوم د هغې لپاره به ایکو او بیا څه ټیکسټ څه چې هغه په دې ډبل کوټس کې زه لیکم ټیک شوه ډبل کوټس کې هم لیکلی شم په سنګل کوټس کې هم لیکلی شم ټیک ده په ډبل کوټس کې به زه ولیکم چې هیلو ټیک شوه او هر لاین ختمېدو په اخر کې به زه را سیمیکولون کوم که زه پیج اوس ریفرش کړم نو هغه آوټپوټ چې دی ما ته په براوزر باندې شو ټیک شوه دوه شیزونه ما زده کړل یو مې دا زده کړو چې سینټیکس به یې څنګه وي بل دا چې زه څه آوټپوټ شو کوم پی ایچ پي کې آوټپوټ به څنګه دغه کوم بل دا چې ویریبلز ان پی ایچ پي یو کین سټور ویلیوز in variable start with a $sign followed by a variable name PHP has loose variable types meaning you don't need to declare the variable type was خبره راغله د ویریبل مطلب دا دی چې زه ځانه څه ویلیو سټور کوم هغه به زه په ویریبل کې سټور کوم ټیک شوه ویریبل کانسپټ دا دی په عام لایف کې چې هم دی د انسان جیب یې ټیک شوه په جیب کې ازانه مختلف سامان ږدي څه نه څه د ضرورت څه سامان ازانه په جیب کې ږدي په کور کې چې دی هغه څه الماري ټیبل په هغې کې دی ځان د ضرورت سامان ږدي دغه شان چې دی کله کالج ته ځي یا آفس ته ځي د سره یو بیګ په هغې کې دی ځان د ضرورت څه سامان یې په کار یې هغه ږدي ټیک شوه نو دغه شان کانسپټس چې دی هغه دی د ویریبلز په دغه کې ټیک شوه ویریبلز اوس دا لاین چې کوم ما ولیکو دې ته ویلی شي کمنټ څه ته وایي کمنټ هغه خبره ده چې په دا زما کوډ کله رن کېږي نو دا کوډ چې دی به نه رن کوي د کم کوډ په اوله کې چې دا فارورډ سلیش دوه فارورډ سلیش چې په اوله کې نو مطلب دا چې پروګرام چې کله رن کېږي نو دی به کې دا کوډ چې دی به کې دا سکیپ کوي دی به سر دا ریډ کوي نه پروګرام نو د دې مطلب دا چې دا کله یو کس یوزر چې راشي پر زه اوس یو یوزر یم ټیک شو زه دا کوډ ریډ کوم زه دا کوډ ګورم نو دا صرف زما دپاره دی چې ما ته پته لګي چې یاره دلته کې دا کوډ څه کار کوي نو دا د انسان د انسټرکشن دپاره دلته کې پروت وي د دې دا کاري نور د دې په پروګرام رن کېدو کې هېڅ کار نه نو ما خبره دا کوله د ویریبلز کار دی چې مونږ ځانه څه ډیټا څه ویلیو څه نه څه چې دي هغه مونږ ځانه سټور کوو په پروګرام خپل کې نو هغه مونږ په ویریبل کې سټور کوو لکه زه فرض کې یو پروګرام جوړوم ټیک شو اوس دلته په دې کې زه دلته کې کومه لاګین ټیک شوه په لاګین کې زما ایمیل دی او یو پاسورډ دی ټیک شوه دا ایمیل او پاسورډ زه په دې پروګرام کې ځانه چېرته سټور کول غواړم زه یم چې یاره دلته کې
دا ایمیل چې کله لکه یو یوزر به راځي خپل ایمیل ورکړي ټیک شوه دلته کې به خپل پاسورډ ورکړي او دا بټن به بیا دی کلیک کړي نو دی به څه کار کوي ټیک شوه نو زه چې کوم دی ایمیل او پاسورډ ورکړي دا د ځان سره یو ځای کې سټور کړم نو هغه زه په ویریبل کې سټور کولی شم نو دې دلته کې و چې د ویریبل طریقه دا ده د هغې لپاره رولز دا دي چې د هغې په اوله کې به ډالر ساین وي چې په کوم ځای کې اوله کې ډالر ساین راغی نو پته به لګي پی ایچ پي کې چې یاره دا ویریبل دی ټیک شوه نو ډالر زه به یو ایمیل دی ټیک شوه ایمیل از ایکول عام میس کې چې موږ وایو چې دا چې دی از ایکول ټیک شو نو دا هم ایکول شو چې د ایمیل له موږ څه ویلو ورکوو ایکول ساین موږ ولګو او موږ چې ایمیل به شي چې user@gmail.com ټیک شوه دا لاین ختم شو دا خبره ختم شو په آخر کې به زه سیمیکولن وکړم بل دی پاسورډ زه به که ځانه پاسورډ سټور کول غواړم ډالر پاسورډ ټیک شوه از ایکول پاسورډ به څه دي 1 2 3 4 5 ټیک شوه دا پاسورډ شو آخر کې ما سیمیکولن وکړو نو دا چې دی دا اوس زما په پروګرام کې دا دوه ویلیو سټور شوې یوه دا سټور شوه یوه دا سټور شوه چې زه اوس کله زما دا ویلیو پکاري نو د دې ویریبل نه ما دا نوم ورکړی نو دې نوم په ترو باندې زه دا په هر ځای کې یوز کولی شم اوس که دا دې اګزامپل کې وګوره دلته کې نیم اغستی په یو ویریبل کې سټور کړی بل ایج اغستی عمر ټیک شو چې 25 سال ټیک شو دا په یو ځای کې سټور کړي دي بیا ما وی چې زه ځانه سکرین ته څه پرنټ کوم هغه په دې ایکو باندې پرنټ کوم ټیک شوه نو په ایکو باندې زه سکرین ته زه دا ایمیل پرنټ کول غواړم user@gmail.com نو زه به ولیکم چې ایکو ټیک شوه چې ایکو ما ولیکو په دې پسې ورپسې چې دی د دې جیمیل لپاره ما یو نوم مختص کړی یو ویریبل مې اخیستی او په هغې کې مې سټور کړی زم چې کله هم زما دا پکار زه په هغې ایمیل باندې دا رالم ټیک شوه نو هغه ما څه کې سټور کړی ډالر ایمیل مور لرې کړی نو زه دلته کې ایکو ډالر ایمیل ولیکم نو څه چل به وشي چل به دا وشي هلو اول راغلی بیا پسې ورپسې څه راغلی دی یوزر ایمیل user@gmail.com بل مونږ په تاسو په HTML کړی په هغې کې به تاسو BR ویلی ټیک شوه BR ټیک چې هغه لاین بریک ورکوي نو زه به لکه یو ایکو BR وکړم ټیک شوه چې لاین بریک د دې په منځ کې راشي نو دا په جدا لاین کې راغی بیا HTML که دا زه F12 وم انسپیکټ کړم یا رایټ کلیک انسپیکټ کړم او د دا کوډ چې دی زه دا ماوس دا کلیک راولم په دې ځای کې کلیک کړم ټیک شوه نو په دې باډي کې چې دی یو هلو دی ټیک شوه بیا BR پرنټ شوی دی بیا پسې دا یې دغه ویلیو چې دی user@gmail.com دا ویلیو راغلی که دا زه لږ شانتې غټ کم زومین کم نو د دې به صحیح پته ولګي صحیح ده دا به لکوټو ویزبل شي نو اوس هیلو دی او بیا BR پرنټ شوی دا بیا بس دا ایمیل پرنټ شوی نو هیلو خو دا راغی صحیح شوه بل ایګو کې ما دا ویلیو ورته سپیسیفای کړی نو دا هم راغله بیا بل ما ایمیل دلته لیکلی نو دی به لاړ شي په پروګرام کې به ایمیل ویریبل وګوري چې ایمیل ویریبل کې څه ویلیو پرته ده هغه دا ویلیو پرته ده نو دی به دا ویلیو پرنټ کړي